Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Dr. Saibano, de har sene urande de tasu rukhtia, jultia, de tasu khushali, aw de tasu de kamyabi pahila, Allah Ta'ala de ukri tasu rukh julu sai. Bia yo zal bia ham mungota se razuf pal lecture ta, aw nan ham de liver cirrhosis ikhtilatato de jumle takha spontaneous bacterial peritonitis تشریکو اور پسیبا ہیپاٹک انسیفالوپاتی دا دو بخش بنن من تشریکو یو سپانٹینس بیکٹیریل پریٹونائٹس او بل پکے ہیپاٹک انسیفالوپاتی اول من رازو سپانٹینس بیکٹیریل پریٹونائٹس تا یعنی اول ب من گنن سپانٹینس بیکٹیریل پریٹونائٹس تشریکو پدی با باس کو مخکله جنہ سدا تشریکو اول پدی گگی گوس چا کې دا ډیر راځي کوم وخت سپانټینس بکټیریا پیټونایټس ډیر وخت کې دلی سي ډیر راځي په دې باس کو هر کله چې لیور سیروسیس منځ ته راسي او لیور سیروسیس اسایټس ورکی د اسایټس په بیس کې بیا انتان مداخله کوي همدې مایع ته همدې اسایټس ته مداخله کوي که موږ داسې وایو چې سپانټینس بکټیریا پیټونایټس د اسایټس اختلاط دم مونږ په غلطي نه یې کړی ځکه سپانټینس بکټیریا پیټرونایټس د اسایټس په بیس کې راځي لکه پرځ مثال کوم وایي چې د اسایټس اختلاطات یو پکې بیا سپانټینس بکټیریا پیټرونایټس ته او اسایټس بیا د چی شي اختلاط ته او اسایټس بیا د لیور سیروسز اختلاط ته بل د اسایټس اختلاط تاسو که چیرته وګورئ نو تاسو به هیپاټیک هایډروټراکس کلمه اورېدلی وي چې په رایټ سایډ کې به په مریض کې پلیورل افیوژن راځي دغه نه باس نه کو موږ د دې نه باس کو چې سپانټینس بکټیریا پیټونایټس نه سو اوسی په سپانټینس بکټیریا پیټونایټس وای چې تا ان هر کله چې په پریټونل کیویټی کې مایع راسي او په دغه مایع کې انتان مداخله وکي بیا دغه حالت ته موږ وتا چې سو وایو سپانټینس بکټیریا پیټونایټس وایو سو پریډیسپوز دی د دغه سپانټینس بکټیریا پیټونایټس لپاره پریډیسپوزینګ فیکٹورز چیشه پریډیسپوز دی کوم خلک د دې لپاره ډیر مساعد دی یا کوم شیان دې ته زمينه برابرې پریډیسپوزینګ فیکټورونو کې پریډیسپوزینګ فیکټرز دې کې څوک دې ته ډیر مساعد خلک راځي اول هغه خلک چې دی ان سیویر سولری له سیروسیس ایڈوانس لیور سیروسیس ولری یا ویری سیویر لیور سیروسیس ولری دا یو او دویم هر کله سه په اسایټیک پلوټ کې ان هم دغه اسایټس کې کوم مایع ده په دغه پلوټ کې البومین مقدار یا د پروتین مقدار البومین د دې مقدار کته سي څومره کته سي لیس دن یو ګرام پر ډیسیلیټر هر کلاس د اسایټیک لوګ البومین د یو ګرام پر ډیسیلیټر نه کته لړل دا خلک هم د سپانټینس بکټیریل پیټرونایټس د پارا ډیر مسایې دي ځکه چې البومین دلتا یا پروتین دلتا اپسونایزینګ ایجنټ تا البومین دلتا یو انټي انفلیمیټری افیکټ واره دی په داخل دی اسایټیک پلوټ کې نو د انتان د راتګ نه مخنیوي کوي نو هر کله چې البومین نه نو اپسونایزیشن لمنځه لاړ او هر کله چې اپسونایزیشن لاړ د انتان لپاره زمينه برابر سره نو دا دوه شیان به د دوه لپاره پری ډیسپوزینګ فیکټور راځي کاس یا مریض به د چا لپاره مسایت کوي سپانټینس بکټیریل پیټرونایټس لپاره به مسایت کوي څنګه بدلته انتان راځي ان کوم سورس د کومې لارې نه با دلته انتان مداخله کوي په دې مایع کې د کومې لارې نه راځي کمن لاس انتان دلته په اسایټس کې یا دلته مایع تر داخليږي هیماتوجنیسلی یعنی د وینې د لارې نه دلته ډیر را داخليږي د وینې د لارې نه دلته خولې علاوه د دینه دلته نور پکتورونه مستا کومو تاسو دا بطن داخل پرس کو دا ان دا منا دا اسایټس کو ابډامینل کیویټی اسایټیک پلوټ ان دا مایع سی اسایټس سی او د دې سره ګوره لوز اف اپسونایزیشن سمانا ډیکریز
complement amount is mana delta protein zamung usta sukat talal albumin zamung usta sukat talal delta sada intestine da de dena baman tan dal tor madakhila uki la balalare na gora portal venda bypass ra gay ene sam usu delta se kom anastomosing juligi se delta kom collaterals juligi se delta kom portosystemic shunt razi no antan ba de dilarna paywaz de liver talar si ene de portal venda ba directly cheta shamil si systemic circulation ta balar si yao دویمه مسله که چه تا انتان خپلا پورتل وین وام خلی دی پورتل وین دی لارن لیور تا براسی چون لیور دمیج دا لیور تخریب دا کوپر سیلز لاس اینه کوپر سیلز پا لیور که دی سی ریت کلو اندوتیلیل سیلز دی کوپر سیلز پا لیور که دا خراب دی دام دکریسو سی دکریسو گورا کلارپیکیشن یا دیٹوکسپیکیشن وی یا کلارپیکیشن اب دی انپیکشن پا لیور که باونی سی انتان با دوران تا داخل سی کله سی انتان دوران تا داخل سی سیستمیک دوران تا لال وینه تا لال دیگه دلارنه چون تیارانه تا زمینه برابره دا تیاره البومین سمگو تا سمخ کیوی ویلی دلتا دیو گرام نکم دی انتان با مداخله او کی دلتا او مریض دا پچش بانده اخته سی پا سپانتینیس بکتیریل پریتونیتیس خا کم انتانات دی سی دلتا اوس مداخله کی بکتریالوجی دی دت شیده اینه کم مایکرو ارگانیزمز دی کم مایکرو ارگانیزمز دلتا مداخله کی یا که بکتری مایکرو ارگانیزم دلتا مایکرو ارگانیزم کم مایکرو ارگانیزم ارگانیزمز دی کم مایکرو ارگانیزمز یا مونږ کچیر توی بکتریالوجی دی کم انتانات دلتا مداخله کی اغه ذکر کو کم انتانات سے مداخله کی دلتا کمن کمن پکې ای کولای دلته راځي ان هغه انتان چې دلته ډیره مداخله کوي هغه ای کولای دا چې دا ای کولای ورپسې نور انتانات هم ډیر پکې ستدا چې په هغه کې کلبزیلا دم مداخله کولای شي علاوه د کلبزیلا نه چې دلته به مداخله کوي انتیروکاکس انټیرو کاکسونه هم دلته مداخله کوي دا په دې مایه کې او برعلاوه د دې نه هر هغه څوک چې هغوی کې انټروینشن صورت نیولی سلټر وینس کیټیټر تطبیق سوی وي ګرام پازیټیو کوکسایم مداخله کولی شي ګرام پازیټیو کوکسای ام مداخله کولای شي په هغه چا کې چې هغوی کې انټروینشن سوی وي یعنې سنټر وینس کیټیټر په دوی کې تطبیق سوی وي دام کېدلی شي په کمه اندازه په دغو اشخاصو کې موږ تاسو ته ان ایروبیک هم مداخله کولای شي خو ولې ان ایروبیک به ان ایروبیک په کمه اندازه به مداخله کوي په زیات اندازه به پکې دا نور انتانات وي تر ټولو نه به په ډېره اندازه چې دلته کوم انتان مداخله کوي هغه به ایکولای راځي اغه بس راضی اغه با ایکولای راضی لکه دې جدول ته کتا سو وګورئ کوم مایکرو ارګانیزمونه پسپانټینس بکټیریا پیټونایټس کې ډیر مداخله کېدلی شي کولای شي ګوره ایکولای دې تر سره کلبزیلا نمونیا خپل نموکاکس سټریپټوکاکس ویریډنس ټاپیلوکاکس اریوس ان نور انتانات کوم تاسو واخلو ام مداخله کولای شي خو ډیر کمن به دا پکې مداخله کوي خا اوس هر کلا چ انتان مداخله وکړه او دلتا سپانټینیس بکټیریل پریټونایټس مریض ته جوړ شو کوم کلینیک کې به موږ تاسو ته مریض مراجعه کوي ان د سپانټینیس بکټیریل پریټونایټس مریض په کوم کلینیک کې موږ تاسو ته راځي دا مریض به کوم کلینیک لري کوم کلینیک بلري ان کوم ساين ان سمټمز بلري کوم ساينز ان سمټمز به دا مریض لري کوم اراز اولایم په مریض کې راځي ساين ان سمټمز کوم اراز اولایم په مریض کې راځي اول ګورې دغه مریضان وایي کېدلی شي ابډامینل ټندرنس یا ابډامینل فین پیدا کی څه پیدا کی مریض د ابډامینل فین نه مراجعه وکي ابډامینل فین نه د ګیډې د درد نه موږ ته راشي علاوه د دې نه ګوره آل ابډامینل جنرلایز ابډامینل ټندرنس ابډامینل ټندرنس
کدی سے مریض ابڈامینل ٹینڈر ٹینڈرنس ولری یا ریباوند ٹینڈرنس ولری سولری اور ریباوند ٹینڈرنس ریباوند ٹینڈرنس مریض پیدا کی دا پیدا کی یا بڑا علاوہ دینا دا مریض اسائٹس کی زیادتوالے راستی انکریز اسائٹس دا مریض اسائٹس سنگسی انکریزڈ اسائٹس دا مریض اسائٹس زیادتی اسائٹس زیادتوالے راستی یا کو مریض کے فیور پیدا سی چھ پیدا سی فیور او یا مریض انسفالوپاتی تا داخل سی چش تا داخل سی ہیپاتک انسفالوپاتی تا او یا مریض ہیپاتک انسفالوپاتی تا داخل سی ہیپاتک انسفالوپاتی تا لار سی یا مریض ہیپاتک انسفالوپاتی دیتا داخل سی دایغه کمن کمن کلینیک راځي خا کدل سی وای په بازه ډیر د سی حالاتونه هم راسی صحیح ایس مریض آراز ونه لري خو له مریض جاینټس پیدا کی او هپاتیک انسفالوپاتی پک انسفالوپاتی ته پک لارسی په مریض کې دالو راځره رانه سی فیور رانه سی اسټس زیاتواله رانه سی ټینډرنس رانه سی ریباوند ټینډرنس رانه سی ابډامینل پین رانه سی خواله څه پکې راشي ډایرکټلی مریض هپاتیک انسفالوپاتی تلاشي یا مریض کې جاینډس را پیدا شي د څه حالاتونو سره موږ تاسو کې دلی شي په مریض کې موږ په مریض کې مخصو د ته ګوره کلینیک را کړ سوې کړي شي فیور پیدا کی ډامینل پین پیدا کی ابډامینل ټینډرنس پیدا کی جنرلایز ابډامینل ټینډرنس وی یا ابډامینل پین وی ګوره ټریشن اپ کلینیکل سچویشن راشي ګوره دا د موږ د کلینیک نه دا کلینیک به بیا موږ تاسو ته راکړي نو ها اوس هر کله چې په دې کلینیک کې موږ ته مریض راغی یا ابډامینل ټینډرنس وو په وروا یا د ګډې درد وو یا سایټس د پخوانی حالت نه زیاتوالی وکړو موږ شکتی شو چې زمونږ مریض موږ ته څه لري سپانټینس بکټیریل پریټونایټس لري نو موږ به مریض ته بیا څه ورکوو د تشخیص لپاره څنګه به تشخیص کوو ګورئ یو به په کلینیک موږ تشخیص کوو چې دا کلینیک بل به موږ په لابراتوار باندې بیا دا څنګه کوو تشخیص کوو با یعنې د سپانټینس بکټیریا پیټونایټس د تشخیص لپاره د ډیاګنوزیس لپاره څنګه موږ ډیاګنوزیس کوو اول یو خدا چې موږ ته په کلینیک د مریض مثبت وي کلینیک اول د کلینیک د نظر نه چې مریض با کلینیک مثبت راځي دویم به د لابراتوار د نگاهنه به موږ ته دا غ راځي سپانټینس بکټیریا پیټونایټس راځي لابراتوار کې به موږ کوم معاینات ورکو یو د دوه د دغه مریضانو د سپانټینس بکټیریل پیټونایټس مریضانو لپاره عمومي عام معاینات د سیمنګو تاسو ورکو او یو نه پاره د مثال د لیور ډیفیکټ د معلومولو لپاره او یو خپل د دوی د تشخیص لپاره د دوی د تشخیص لپاره سیمنګا معاینات ورکو پریټونل ټپ کو یعنی څه معنا دا دویم ته سیمنګو تاسو راځو پریټونل ټپ کو اسایټیک ټپ پلو داخلو د بتن اغلی ګلابلات ورته کچیرته موږ تاسو ته ګورئ ڈبلیو بی سی زیات د پنځه سوه سیلس پر ملي متر مکعب د پنځه سوه نه ډیر راغلل د پنځه سوه نه موږ تاسو ته ڈبلیو بی سی ډیر راغلل یا یو یا دویم اے یا بی څه وشول پالی مورفو نیوکلیئر پالی مارفو نیوکلیئر سیلز یعنی نیوٹروپیل فالی مورپو نیوکلیئر سیلز یعنی کومنګ واخلو یعنی نیوٹروپیلز روپیلز د څومره نه زیات راسي نیوٹروپیل مور دین 250 سیلز یعنی 250 پر ملی متر مکعب د دې نه موږ ته زیات راسي یا د 50 فیصد نه ډیر راسي فالی مورپو نیوکلیئر د څومره نه زیات راسي موږ ته د 50 فیصد نه زیات راسي موږ ته پالی مورفو نیوکلیئر نیوٹروپیل د 250 نه زیات راسي او یا بل څه وسی اسایټ اپلوډ کلچر ان موږ مایع اخلو او دا چې تلګو د کلچر د لپاره خوده سی وایي چې په دغه مریضانو کې کلچر ډیر ایڈوایس کیږي نه کلچر ډیر مراوج کیږي نه ان ډیر اجرا کیږي نه ام دغه معنا سی موږ مایع اخلو ڈبلیو بی سی ګورو او پالی مورفو نیوکلیئر باید موږ ته د 250 نه نیوٹروپیل ول راسي او یا هم نیوٹروپیل د ټوټل کاونټ 50 فیصد نه مونږ ته نیوٹروپیل پالی مورپو نیوکلیئر د څومره نه زیات مونږ ته راسي 50 فیصد نه لوړ راسي نو مونږ وایو چې زمونږ مریض چې شه باندې اخته سوی زمونږ مریض په
spontaneous bacterial peritonitis باندې اخته ده هر کله چې زمنګ مریض موږ تشخیص کړو موږ کلینیک نه معاملې پیدا کړو او د کلینیک نه بر علاوه لابراتوار ته مو لګل او مایه مو لګل او زمنګ تشخیص په تایید سي سیاره زمنګ مریض کې داغستا یعنی د لابراتواري معاینات کې نیټروفیل موږ ته 2500 نه بر راغله یا ټوټل دبليو بي سي کاونټ پکې 1500 نه لول راغی یا د نیټروفیل اندازه د 50% نه بر لاړه موږ ته نو موږ تشخیص کیږو چې سپانټینس بکټیریا پیټونایټس نو نور به موږ مریض ته څه شروع کوو ټریټمنټ به شروع کوو هر کله چې موږ د مریض ټریټمنټ کوو نو د مریض په ټریټمنټ کې په د مریض په د سپانټینس بکټیریا پیټونایټس په تداوی کې د دې مریضانو په ټریټمنټ کې موږ څه کوو تر جنریشن سپارسپورین اول ای وی ان انټراوینسلی سپ ان اتره جنریشن سپارسپورین موږ دلته څنګه کو د دې نه سپوټاکزم دا تیار ذکر دی سپوټاکزم 2 ګرام سپوټاکزم 2 ګرام ای وی انټراوینسلی څومره اته هر اته 12 تپاس ان هر اته 12 تپاس سپوټاکزم 2 ګرام ای وی هر اته 12 ساعته پس خود دې الټرنیټیو نور دواګانې موږ استعمالولای شو ان څه معنا کده دې الټرنیټیو موږ اچو سپټراگزون موږ استعمالولای شو علاوه د دینا بر علاوه بل شی اچولای شو بل الټرنیټیو د سپټاگزم نورستا کوم الټرنیټیو سپټراگزون نورستا اموکساسیل کلولانی کاسید ان څه معنا اګمنټین موږ دې مریستا کولای شو شروع کو ورې کو د تداوی لپاره او بل الټرنیټیو چې موږ تاسو اچولې سو د دې په تداوی کې کوینلونز لیو پلوګزاسین موږ تاسو اچولې سو کوینلونو کې صفر پلوګزاسین موږ لیکلې سو اچولې سو ان سمانا صفر پلوګزاسین صفر پلوګزاسین پلوګزاسین 200 ملي ګرام بی آی ڈی ان دوه ټیمه په بی آی ڈی دوه ټیمه په ورس کې ها ان دې دا واګانو نه موږ کار اخستلای شو خو کومنګا سپوټاگزم شروع کو یا سپروپلوگزاسین شروع کو یا اگمنټین شروع کو یا نور دا واګانې د څومره وخت لپاره دې مریضانو ته به موږ ډیوریشن د انټي بایوټیکو ورکو دې مریضانو ته به موږ ډیوریشن د انټي بایوټیکو تر 15 ورځو لپاره کومنګا دام شروع کړی وی ټایم به زمنګا 5 ډیز وی 15 ورځې او 5 دې 15 ورځو لپاره به موږ دې لپاره دوا اچو کمنګ صرف پلوګزاسین شروع کړی من کولایم سو چې تر دوه ورځو پورې دوی ته زرقی ورکو او دغه نه ورسته بیا پاس مری زمنګ چیرته شپټ کو اورل ته شپټ کو بیا نور د څو ورځو لپاره ټول تداوی ته ورسو 15 ورځې تداوی ته ورسو خدا بیا بازو کتابو تر وو ورځو پورې د صرف پلوګزاسین لپاره راخیسته چې کدی سي دوه ورځې موږ تاسو زرقی ورکو او د 15 ورځو ما بعد نور د ورځو لپاره اورل بیا ورکو بل مهمه مسله سه په دوی کې راځي دغه مریضان و دوی د هپاتو رینل سندروم د پارم ډیر مساعد دي نو پس هر هغه مریضان چې په هغوی کې کراتنین د 1 ملي ګرام پر دیسی لیټر نه زیاتیږي ان په هغوی کې کراتنین د 1 ملي ګرام پر دیسی لیټر مور دین د دې نه زیاتیږي یاو بل هر هغه مریضان چې دوی بی یو ان بلډ یوریا نایتروجن د څونه زیاتیږي د دیرش ملی ګرام پر ډیسیلیټر د دې نه زیاتیږي یا بل مریضان بیلیروبین چې د دوی بیلیروبین د څو نه زیاتیږي 4 ملی ګرام پر ډیسیلیټر د دې نه زیاتیږي دا خلک د سپانټینس د سړي لپاره ډیر مساعد دی هپاتو رینل سندروم د لپاره ډیر مساعد دی وای دغه مریضانو د لپاره موږ تاسو بیا کولای شو انټراوینس البومین ورکو د دې په تداوی کې څنګه ان د سپانټینس بکټیریل پیټونایټس د تداوی په تداوی کې بیا څو سره اضافه کو البومین په کې اضافه کو البومین موږ تاسو څنګه اضافه کو البومین دغه مریضانو تاسو دا شی ولري کراتینین د څومره نه زیات 1 ملي ګرام پر ډیسیلیټر او بیوین د 10 ملي ګرام او بیلوربین د 4 ملي ګرام پر ډیسیلیټر نه لول راسي نو بیا به موږ دغه مریضانو ته څه ورکو البومین څنګه ورکو 1.5 ګرام پر کی جی په اول ورځ پرس ډے ان اول ورځ او 1 ګرام پر کی جی پر دریم ورځ کوم ورځ ان دریم
دریم ورز باندې په دریم ورز باندې به منګه په اول ورز به 1.5 ګرام پر کیجی او بیا یو ګرام پر کیجی په دریم ورز مریض ته ورکو ګټه سره ګوري بعض کتابونه یو مسله د سیم ذکر کړي کچې ته موږ تاسو د سپانټینس باکټیریا پیټونایټس تداوی شروع کو او موږ سره د کم تداوی سره تداوی نسی یا رزیسټنس ده د چشې سره د کومه دوا سره موږ ورته شروع کړي د دې سره رزیسټنس راغلی یا سیکنډری ده یعنی څه معنا د ویسرل سیکوم پرپوریشن دلته اما ورکوي د دې پرپوریشن په بیس کې سپانټینس ان سیکنډری سپانټینس باکټیریا پیټونایټس راغلی ده نو به څنګه پیژنو یو دا سیکنډری سیا د تداوی سره ریسپانس نه ورکوي یی خپل ډبلیو بی سی د لس زره نه څنګه راغلی دي لول راغلی ډبلیو بی سی سیکنډری سیمو کو تاسو پیژنو سیکنډری یا دا ډری د تداوی سره ان سیکنډری سپانټینس باکټیریا پیټونایټس یا دا د تداوی سره ریسپانس نشتا اول نو ریسپانس ریسپانس وذ تھریټ وی ٹریٹمنٹ ان دی پرائمری دی سپانٹینیس بیکٹیریا پیٹونس تا دایم شروع کر ریسپانس نه ور کوي یا دام سیکنڈری تا هغه کوي دویم کچه ته دی ڈبلیو بی سی ڈبلیو بی سی ته دا د سونل ون راغی لزرنا دا او یا ملٹی اورگانزمل په کلچر کې ملٹی اورگانزمونه راغلل بیا موږ دا شکه چې سیکنڈری نه کچه ته زمنګ مریض د تداوی کیږي یا دې ته فکر کوو چې سیکنډری راغلی او یا وای پتا سه پتا دا وای چې همدغه البومین او ریزاپه کې چې موږ وویل چې البومین انټي انفلاماتری افیکټ لري البومین اپسونایزنګ ایجنټ ده نو موږ د دې او ریزاپه کولای شو او بل بد موږ ته د چی شي نه مخ راونی سي برکه د هپاتو رینل سندروم ده بل وقایه هر هغه مریضان سی وای تداوی سی د دې پاس بیت د ریلپس چانس ډیر ده ان بیا هم پاس پانټینس باکټیریا پیټونایټس باندې اخته کېدلې سی نو د دغه مریضانو د پاره چې موږ پاس بیت موږ ته سی پاس پانټینس باکټیریا پیټونایټس باندې اخته نه سو په وقایوي ډول باندې سو موږ د پریوینشن د پاره د پریوینشن د پاره سی موږ تاسو کوم انت دوا ورکو هغه بس څنګه کو د سیکنډری چانس د مخنیوي لپاره موږ تاسو همدا انټي بیوټیک څنګه شروع کوو اول سیپرو فلوگزاسین ګورې څو مسلې دلته روانې دي یو څه مسلې پخوانۍ دي زړې دي هغه کې څه وایي هغه کې به د څه ویل څه تاسو کولای شئ سیپرو فلوگزاسین 250 ملي ګرام څومره ورکړي ویکلی تاسو ورکړي ویکلی ان افتا کې 250 ملي ګرام خو له اوس وای سم دا سیپرو فلوگزاسین 500 ملي ګرام 500 ملي ګرام او دی ان پورس کې یو ټیم ورکي یا نار یا او فلوگزاسین یا نار فلوگزاسین وی څلور سوا ملي ګراما اوډي یادا یا کوټري مکسازول کاټري مکسازول دا دی ان ډبل کوټري مکسازول اوډي ان وان ټاپ ډبل سټرین وان ټاپ د تم دوا غپرتی دی کېدل سي 15 ورځې پافتا کې او یا پورس کی اوڈی ون ٹاپ اوڈی دا لانگ ٹائم دے پارا منگا مریض تا ورکو نو زمنگ مریض با بیازل این دا ریکرنس نا یا سے پس بیا پا سپانٹینس باکٹیریا پیٹونس بن اختا کی گی دا غنب وقایه سی دا غنب وقایه براو سی.